Bismillahirrahmanirrahim. Welcome to my continuation, lecture number 7. So let's take a start from the chapter 3, books in pharmacy, pharmacopoeias and formularies. نن موږ the pharmacopoeias or the formularies متعلق خبرې کوو. هغه students چې هغه physical access نشي کولای دا موږ specially دا students لپاره start کړي. نو امید لرم چې سټوډنټس په دې نه استفاده اخلي. هغه بوکس دي دا زموږ سره سپیشلی فارماکوپیا یا فارمولری چې کوم دی ګوره دا زموږ سره هغه بوکس دي ټیک شو لکنه پای کې زموږ سره د مختلف دوايانو د مختلف ډرګ سټانډرډ او دا غي سره چې کوم ریلیټډ سبستانسز دي ټیک دا چې پای کې مطلب स्पेशली पदे की जमू सरा फार्माकोपिया چې کوم دی دا ऑफिशियल ریکمنډډ بوکس دي ٹھیک ده چې پاره کې مطلب دا دی د ډرګز مختلف سټانډرډز او داغه ریلیټډ سبستانسز چې کوم دی هغه ورکړي وی لکه فار ایگزامپل لیټ سپوز لیست اف ډرګز مطلب دا دی چې یو ډرګ دی فار ایگزامپل د هغه سورسز دي آیا دا د پلانټس نه مونږالو یا د انیمل نالو یا د مایکروبز نه الو دا غیر لپاره چې کوم ټیسټونه دي آفیشل نان آفیشل ټیسټونه دي فزیکل ټیسټونه دي کیمیکل دا ټول سپیسیفیکیشن یې پکې ورکړی دا غي چې کوم فارمولاز دي د پریپریشن لپاره فار ایگزامپل د ډرګ د پریپریشن لپاره څه طریقه کار د پکانې سم میتھډز پکار دي نو دا غي ټول پروسیجر یې پکې ورکړي یا دا غي فارماکولوژیکل ایکشن سری دا غي یوزز سری دا غي ډوزز سری دا غي سټوریج کنډیشن literally د دې خبرې مین مقصد دا دی کنه فارماکوپیا اصل کې ویل کېږي a list of medicinal substance ٹھیک ده لکه چې پاره کې کروډ ډرګز راځي کروډ ډرګز هغه ډرګز چې هغه په نیچرل سټیټ کې وي په خپل اوریجنل فارم کې وي یا مطلب دا دی چې پای کې مختلف فارمولاز ورکړي فار میکینګ پریپریشن پار دي موږ دا کم پریپریشن کو فار ایگزامپل کروډ ډرګز څومره پریپریشن نو دا غي مختلف methods of داغه چې کوم medicinal substances دي او داغه چې کوم standard وي نو هغه پکې منشن کړي وي نو داغه په مدد سره موږ مختلف preparations کوو بنیادی طور پر دو مختلف بوکس دي چې دا موږ په فارمیسی کې ریکمند کوو هغه کې زموږ سره یو آفیشل بوکس دي او نان آفیشل بوکس دي Official books چې کوم دي زموږ سره these are those books that are written, compiled and published under the strict supervision of government agencies of respective countries as known as official books. Official books زموږ سره هغه books دي چې دا غي پراپر هغه کمپایل شوی دي را جمع کړی شوی دي هغه په ریټن فارم کې دي او هغه پبلش کړي دي ټیک شو له ګورنمنت ایجنسیز دا په سپرویژن کې وي ٹھیک ده مطلب ستا په فارماسیوټیکل انډستریز کې چې څومره فارمولیشنز کیږي نو هغه د فارماکوپیا په بنیاد باندې کیږي اکثر به تاسو کتلی وی د ټیبلټ پر بیک سایډ باندې لیکل شوی بی پی یو اس پی برټش فارماکوپیا یونایټډ سټیټ فارماکوپیا نو دا یو افیشل سټانډرډ دی نو اکثر خلک وایي د بی پی مطلب دی بلډ پریشر نو دیس از برټش فارماکوپیا دا افیشل بوکس دی نو مطلب هغه سټانډرډ مطابق چې کوم دی فارمولیشن کی مختلف فارماسیوټیکل کمپنیز چې کوم دی هغه دوايا دي جوړي نو دا زموږ سره هغه د افیشل بوکس دي ټیک ده these are the official books for example British Pharmacopoeia British Pharmaceutical Codex BPC British National Formulary BNF United States Pharmacopoeia ٹھیک ده National Formulary Pakistani Pharmacopoeia and International Pharmacopoeia ٹھیک ده نو موږ زیات تر چې کوم سټانډرډ فالو کوو نو زموږ سره برټش فارماکوپیا ده زموږ سره برټش فارماسیوټیکل کوډکس ده زموږ سره یونایټډ سټیټ موږ زیات تر یو اس پی او بی پی فالو کوو ٹھیک ده نو د بی پی او د یو اس پی مطلب دا دی چې هغه افیشل گزټډ بوکس چې پای کې د کروډ ډرګز د څومره د سټانډرډ ورکړی ټیک ده د فارمولری یعنی چې کوم پریپریشن موږ کوو ټیک شولا نو د هغه په بنیاد باندې کوو هغه نه موږ هیلپ اوټ اخلو ایږي چې کوم تر دې سټانډرډ سپیسیفیکیشن پریپریشن ټول پروسیجر ورکړی نو دا هغه فالو اپ کوو او دا هغه په بنیاد باندې موږ پریپریشنز کوو په کمرشل سکیلز باندې یا په سمال سکیلز هم کولای شي نان افیشل بوکس کم بوکس دي هغه بوکس which are written compiled and published locally چې هغه locally publish کیږي دا انټرنیشنلی او دا locally
فار ایگزامپل مونږ ګورو سیکنډري ریفرنس ګورو چیرې د ډرګ سورسز سړي ټیک شولا د دې پارت په کم یوز کې لکه ریمنګټن فارماسوټیکلز مثال به مونږ ورکو یا مرک انډیکس مثال به ورکو اپلایډ ان کلینیکل فارماکولوژي یا کیټزن چې مونږ استعمالو ټیوټوریل فارمیسي چې استعمالو په نان آفیشل بوکس کې راځي اوس په آفیشل بوکس کې برټش فارماکوپیا دا کم بوکس دي British Pharmacopoeia British Pharmacopoeia is the most abundantly used pharmacopoeia in the world. Today is the most used because of their up-to-date monograph regarding the drug and the fundamental responsibility of BP, British Pharmacopoeia on the General Medical Council, which was given to it in 1858. British Pharmacopoeia چې کوم دی دا ډېر زیات استعمال ډېر زیات دی all over the world استعمال ٹھیک ده د all over the world استعمالېږي دا غي وجه دار چې په دې کې ډېر up to date knowledge دی د monograph پرې کې د drug چې کوم monograph سره یا drug چې کوم information دی هغه proper طریقه باندې دي بل دا چې اصل کې دا بنیادی ریسپانسیبিলিټي د برټش فارماکوپیا چې کوم دی په جنرال میډیکل کونسل چې کوم دی هغه دی ته په 1858 کې دا ورکړی په دې بوک کې زموږ سره this book contain the following data په دې کې اول چې کوم دی complete monograph of the drug complete overall هغه monograph کې موجود وي ٹھیک ده د دې نه علاوه quality control and quality assurance of pharmaceutical production section of the pharmaceuticals industries the pharmaceutical industries یا د production department کې څومره د غړي څومره پروتوکول له ٹھیک ده نو هغه دا almost هغه quality control یا quality assurance department چې کوم دی pharmaceutical industries چې کوم دی هغه دا باقاعده طریقه فالو اپ کوي د دې نه علاوه quality control test of dosage form دای په کې تاسو درکړي چې را د official test دي دا non official test دي کنه لکه for example dissolution test شو disintegration test شو friability شو weight variation شو د دې نه علاوه identification and analytical test of the drug چې کوم identification test دي ٹھیک ده کنه لکه for example موږ چې د شوګر د لپاره کو ډیټیکشن د لپاره د ګلوکوز ډیټیکشن د لپاره فینیټیک ټیسټ موږ کو ټیک شو لکه نه یا د شان مولش ټیسټ شو ٹھیک ده نو دا د آئیډنټیفیکیشن او د انالیټیکل ټیسټ د ډرګ لپاره دا ټول زموږ سره په څه کې راځي دا زموږ سره په برټش فارماکوپیا کې راځي ان شاء الله نیکسٹ لیکچر موږ ورکو په برټش نیشنل فارمولری باندې چې BNF څه شی دی